دا په بامیانو کې د هنر په نوم کوچنی بازار دی. لسګونه ښځې دلته په خامکدوزۍ، لاسي صنایعو او سوداګریزو فعالیتونو بوختې دي. پنځه کاله کېږي چې عزیزه رسولي خامک او دودیزې جامې ګنډي او په همدې پیسو او عاید خپل کورنۍ اقتصاد مخته بیایي. عزیزه وایي اندېښمنه ده که امنیتي وضعیت خراب شي، د سیلانیانو سفرونه او د لاسي صنایعو پر خرڅلاو به یې اغیزه وکړي. که بهرني ځواکونه لاړ شي، خامخا طالبان راځي او دا ځای به نام نه کیږي، لارې به تړل کیږي. بلکه بهرنیان ووزي، هغه بهرنیان هم دلته نه راځي چې د سیل لپاره راتلل. که بهرنیان رانه شي او یا هم هغه افغانان چې له بهره راځي او زموږ توکي وانخلي، زموږ کاروبار به له منځه لاړ شي. عزیزه د بامیان په لرو پرتو کلو کې له اتیاو ډېرې زده کوونکي لري چې په لاس ګنډلې جامې د دې هټې ته راوړي او نوموړی یې په کورنۍ او بهرنیو سیلانیانو خرڅوي. عزیزه وایي په تیرو شلو کلونو کې ښځو ته ډېر فرصتونه برابر شوي دي، خو اوس مهال ټولې د خپلې نامعلومې راتلونکي په اړه اندېښمنې دي. زه فکر کوم که بهرني ځواکونه ولاړ شي او طالبان راشي، موږ به کار نشو کولی. د هماغې دورې په څیر به چادري په سر کوو، له کوره به بهر نشو وتلی، ښوونځیو ته به نشو تللی. د دغو ټولو ښځو هڅه دا ده چې خپلو کورنیو ته ډوډۍ پیدا کړي او بل دا چې د لاسي صنایعو فرهنګ ژوندی وساتي. زینب نوري وایي د داسې یوې سولې په هیله ده چې بامیانو ته د راتلونکو سیلانیانو شمیر ډیر شي او د لاسي صنایعو د خرڅلاو زمینه هم پراخه شي. که طالبان راشي، زه ډېر ګمان نه کوم موږ دې داسې دوکان ولرو. کار دې وکړو یا د ښځې داسې ازادې وګرځي. خو په دغه ولایت کې سیمه ییز چارواکي وایي چې له طالبانو او نور وسلوالو ډلو سره د مبارزې توان لري. د بامیانو والی سید انور رحمتي وایي دوی به پرې نږدي چې امنیتي وضعیت خراب شي. هغه پیژندګلوي چې زه د افغانستان له امنیتي سرتیرو لرم، پوره ډاډه یم چې دوی به بریالي وي. هیڅکله به د هغو کسانو هیله پوره نه شي چې د دوی د لمنځه وړلو هیله لري. او کوم ځواکونه چې بامیانو پورې مربوط دي، دوی هر وخت چمتو دي چې د بامیانو خلک وساتي. افغانستان کې نه یوازې کسبګری ښځې، بلکې د بشري حقونو ډیر نړیوال سازمانونه هم خبرداری ورکوي چې د افغانستان د سولې په خبرو کې د ښځو پر حقونو کومه معامله باید ونه شي.